افسر افغان چې دین وې دې دغه کې دا سوي ورته غرور کوي دلته په سټیج باندې لګیا دی په خپل کار کوي خیال لري ورته او د سټیج ټول چار دي په خپل سمبالي مړ زویم چې افسر پسې سو خبرې کوي کنه نو بد بکی افسر ته لګور نه زیږي هغه نوړه مګاډه په افسر جانا تاته مې د لری زینا اتوه خیر دغه سدغی د لری زینا مې تر خیالو بس او ورګه خبره کومه دا دی و نری دا سيزونه د پخپل او شتول مل افسر ته ګوره او خدای پاک مې د پسم خلک خبره کی قسم دی ما کوم د خلکو نه نو خلاص کو بارل زما دا سوچ دی چې کزه په نوم باندې افسرې ما او خلک ماته د افسرې په نظر ګوري حضرت دی خوري بچای ما او انساني تقدس دا دی چې ته همیشه خاکسار اوسی داون ټو ارت اوسی خلکو له مینه ورکې او کما دا بالښتونه اوچته ول یاره توله یعنی دا زما د آرت د کلچر د وطن خبره کیږي او د خپل وطن د پاره دا خو بالښت اوچته ول دی زه جارو وهلو تم تیار ما صبر دی وطن هر ګټ پیر جارو کوم دا که په ذهنونو کې جارو وهل دی که په دې خاوره باندې دا زما وطن دی دا خاوره زما مور ده زه به دا کوم خو دلته خبره دا وه چې دلته سټیج دا واکه شاره تاسو سره دی او بیا دې هم دا کول نو ما په دې وجه تعال رااله خوشاله راته اوسې خوشاله اوسې خوشاله.